د افغانستان د زراعت لپاره یو مهم ستون یا مهم فاکتور دی. مختلف چالشونه وجود لري د آبیاری په مخ کې، ولی په آبیاری کې چې کله موږ د بازسازۍ خبره کوو، د بیا رغونې خبره کوو، د نویو کانالونو د جوړولو خبره کوو، نو سروې او ډیزاین د آبیاری د پروژو د واقعیت یو زمانګیره فروسه ده، یو زمانګیر فعالیت دی، چونکه ډیر زیات مشکلات لرو په تشکیلاتو کې او د نوو څیړنو او تحلیلونو نه وروسته چې موږ اوس کم ارقام لرو. افغانستان د 20,000 نه زیاتې اولیه او دویمي او درېمي کانالونه چې ورته وایو، د 20,000 نه زیاتې شبکې موږ شناسایی کړي دي، موږ انتخاب کړي دي. نو که دولتي نهادونه، ریاستي آبیاري، ولایتي ریاستونه یا پروژې برنامې د دې لپاره وغواړي چې پرسونل استخدام کړي، زموږ تشکیل به ډېر زیات لوی شي چې دې ته جواب ووایو. اساسي حل د دغه مشکل دا دی چې موږ سکتور خصوصي ته مراجعه وکړو، سکتور خصوصي تشویق کړو، کمپنیانې راوړو چې موږ سره په دغه مورد کې د پروژو په سروې او ډیزاین کې کومک وکړي، همکاري وکړي. ولې سروې او ډیزاین چې د یو طرفه دا یو زمانګیره پروسه ده، د بل طرف نه ډیرو زیاتو وسایلو ته ضرورت دی. که موږ غواړو چې د دغو 20,000 د آبیارۍ د شبکو د بیا رغونې کارونه او چارې پیل کړو او دا په موافقانه توګه باندې سرته ورسوو، سکتوري خصوصي دی چې زموږ سره په دغه مورد کې همکاري وکړي. نو په اول ځل لپاره موږ امتحاني بزه ورته ووایم چې یوه پروژه سکتوري خصوصي ته ورکړه. نو امید ده دی چې انشاءالله پاینده که بعد افغانستان په ګوډ ګوډ کې د ولسوالۍ په سطحه باندې زموږ د آبیارۍ د پروژو د سروې او د ډیزاین چارې په مشخصه توګه دا د خصوصي سکتور د لارې نه مخته لاړ شي او زموږ هغه کارونه تیز شي. څنګه کولای شو چې په ملي سطحه باندې خپل کارونه چټک کړو او دغه 20,000 پروژو د بیا رغونې چارې په ډېرې تیزۍ سره پیل شي او تطبیق شي، څو وکولای شو چې د اوبو مؤثره استفاده د زراعت لپاره رامنځته شي او دا مستقیما اغیز ولري زموږ په حاصلاتو. دیگه ما پیشنهاد داریم که نمی جوی ما مردم بسیار زیاد داره او ما تقریبا 7 ساعتم برای ما اونو میرسه از استرغیب تا سر زمین ها. دیگه پیشنهاد میکنیم که نمی جویای ما پخته شود، جور شود که نفش بر ما برسه. اگر این جویا پخته شود او ما خوب صحیح کفایت میکنه، به زراعت ما نفع میرسه. اگر جوی پخته باشد در نیم ساعت او میرسه و فعلا در 7 ساعت او ما میرسه. ما یگانه مشکلی که داریم از نمی خرابی جوی داریم. جویا ریگ است، او زایات میکنه، کش میکنه. دیگه پیشنهاد ما برای دولت و برای وزارت زراعت اینمی از که کت ما همکاری کنه و اینمی مشکلات ما را حل بسازه. ما از وزارت زراعت آبیاری تشکری میکنیم که انجینرها را روان کردن، یعنی جویه را سروی کردن که بخیر کار شروع کنن. د زراعت په سکتور کې، د مالدارۍ په برخه کې، د آبیارۍ په برخه کې خصوصا فرصتونه ډېر زیات شته دي، ډېر زیات امکانات شته په کې. نو موږ دغسې د شخصي کمپنیو نه لکه د ډاینامیک ویژن نه دوی نه موږ دا تقاضا کوو چې د وزارت زراعت سره په ډېر نږدې په شریکه په ګډه باندې کار وکړي چې تر څو وکولی شو موږ د آبیارۍ په سکتور کې او بیا په غټه کچه د زراعت په سکتور کې یو د نظر وړ بدلون رامنځته کړو. کلاب د پروژې په چوکاټ کې موږ د آبیارۍ یو عمده کمپوننټ لرو چې د کابل، پروان او لوګر په ولایتونو کې تطبیق کیږي. او د دې کمپوننټ په چوکاټ کې موږ د آبیارۍ 1.5 ساختمانونه تطبیق کوو. د 1.5 ساختمانونو له جملې نه د 25 ساختمانونو یا کانالونو یا سیستمونو سروې او ډیزاین د ډاینامیک ویژن چې یوه افغاني کمپنۍ ده د هغې لخوا په کامیابۍ سره سرته ورسېده.
دا زمکه و بنه لري مثلا خلک وبو سره علاقه دي مثلا و بنه لري مثلا وبو کمیافت دي خلک یاد ملکونه وڅو مثلا غلم مثلا نسته دي مثلا جواري نسته دي چې نو مثلا داس منګه دا غبیاله که په خاصوا نو ان شاء الله تعالی دې منګه وبو به یو پڅو چند سي ولې په دې چې مخکې د غبیاله سوا زیات زیات درلود خامه وا منګه څو به سي په بند کې به وي هغه به دې منګ تر کړي پوري نه را رسیدلې کچیرته به هم سهار وبو لدې بند نه خوشې کړې تر نه لاسو یولسو بجو پورې به دې منګ کړي ته نه را رسیدې او که چیرته دا بیا له په خاص وا نو ان شاء الله تعالی په 15 دقو کې به دې منګه دې ځکو اخر سر ته دا وبرسیږي نو په دې لحاظ منګه ډیر خوشاله چې دې زراعت مسولینو دې منګ دغه بیالې ته پام سه او دا که دې خیر سره جوړه سو نو منګ به له دې نه ډیره پایده واخلو او دې منګه زراعت به یو پڅو چنده خسي